د منار اسلامي رادیو ډیر قدرمنو زړه‌تران دې اوریدونکو په دې هله چې روغ جوړ به یو د جون خېشه به مو فیل کړی د ایمان د فلوشو خبرونه ده او تاسو په دې خبرونه کې د احادیث درس اوري چې په دې سلسله کې مونږ تقریبا دو شپېته احادیث لوستلو نن به در سره درې شپېته او څلور شپېته نمبر حدیث دا شریکو په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي او ستاسو دپاره پایدمن ثابت شي. بسم الله الرحمن الرحیم. وعن انس رضی الله عنه قال انكم لتعملون اعمالا هي ادق في اعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري وقال المهلكات. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى يغار وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. متفق عليه. قدر من أوردونك داد وحديث دادي كتاب مؤلف امام نووي رحمه الله باب المراقبة که راوړی دی او دا د کتاب ترتیب کې دا درې شپېته او څلور شپېته دی او د دې باب دا څلورم او پنځم حدیث دی. مونږ او تاسو ته پکې درس د دې دی چې په خپلو اعمالو کې په خپلو کړو وړو کې همیشه الله جل شانهو په خپل سر باندې حاضر ناظر ګڼل پکاري. هغه شیان نه چې مونږ او تاسو الله منع کړي باید هغه ونکړو ځکه الله جل شانهو په دې باندې خفه کیږي. د الله محارمو مانی چې مونږ راتلل کوو الله له په دې غیرت ورځي او الله په غضب کیږي. الله دې مونږ د الله د غضب نه وساتي. اولنی حدیث ژباړه داسې ده. انس رضی الله عنه فرمای خپلو ملګرو ته وایي څه زمانه وروستو. انس رضی الله عنه هغه صحابي ده چې دل الله ډېر عمر ورکړی او د رسول الله وسلم د مرګ نه وروسته تقریبا نوي کاله شاوخوا دا پاتې شوی و. نو په دغه وخت کې هغه ځینې طریقې او ځینې کارونه کې تغییر او تبدیل راغلی و. د خلکو احوال دا بدل شوي و. سستي پکې ځینو خلکو کې پیدا شوې و ځکه د صحابو دور ختمېدو. لکه د صلاة الجماعت کې د جمع په مانځه کې اوس خلکو مکمل مونځ پرېښی په هغه وخت کې په جمع کې لږ سستي راغلې وه. نو دوی به ویلې چې د جمع نه څوک پاتې کېږي هغه به منافق وي یا به مریض او معذور وي. نو هغوی ځینې دا اعمال به لیدل نو هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو نه خلاف و. نو دوی باندې به دا ډېر ګران تمامېده. دې وجې نه فرمای انکم لتعملون اعمالا هي ادق في اعینکم. ملګرو ته وایي مسلمانانو ته انکم لتعملون اعمالا تاسو ځینې داسې اعمال کوي هي ادق في اعینکم چې دا ډېر باریک او ډېر واړه او معمولي ښکاري ستاسو په سترګو کې. ځینې داسې اعمال ترسره کوي چې ستاسو په خیال او نظر کې دا ډېر معمولي او واړه دي چې پروا نه کوي. او څنګه معمولی دي هي ادق في اعینکم من الشعر. د ویښتن هم درته معمولي ښکاري لکه سړی په لاس کې یو څه شی وي او په هغې باندې ویښته وي نو دای ته ورو معمولي وغورځوي. یا په بله اصطلاح مثلا د ډوډۍ په هغه مړۍ باندې ویښته وي سړی ته راکا کې وي غورځوي بیا داسې معمولي درته ښکاري دا اعمال. او حقیقت دا ده چې دغه اعمال ډېر لوی جرم لري. صحابی پخپل فرمای و کنا نعدها علی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دا تاسو چې کوم اعمال معمولی ګڼی باریکی ګڼی و مونږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عهد کې زمانہ کې دغه اعمال جدي دا به مونږ ګڼل من الموبقات دغه مهلکات یعنی د هلاکونکو اعمالونه چې دا اعمال چې څوک تر سره کې هغه هلاکیږي تباکیږي بربادیږي. په دغه اعمالو سره سړی تباهي سره مخ کیږي او تاسو معمولی ګڼی تاسو ته هیڅ پروا پې نشته. دا یو حدیث د انس رضی الله عنه فرمایي چې انکم لتعملون اعمالا تاسو نن داسې اعمال کوي چې هي ادق فی اعینکم هغه ستاسو په سترګو کې ستاسو په ذهن او فکر کې ډیر باریک او ډیر معمولی دي من الشعر د ویښتنه. وحال لا دی کنا نعدها علی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم من الموبقات چې دا به مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د هلاکونکو اعمالونه ګڼل چې دا اعمال چې څوک کوي نو دا به هلاکیږي دا به تباه کیږي بربادیږي. دا یو حدیث او دا هغې ژباړه وه. دویم حدیث
حديث ده أبو هريرة رضي الله عنه ده فرماي ده نبي صلى الله عليه وسلم روايت كي جنابي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرماي لدي إن الله تعالى يغار الله جل شأنه لا غيرت ورزي الله جل شأنه غيرت كي فزن حالاتك أو ده الله غيرت سده وغيرة الله تعالى وده الله غيرت ده ده أغي وقت كده الله جل شأنه غسكيكي الله لقهر وغذب ورزي أن يأتي المرء شرات للك إنسان ما هي شيئا أعماله تحرم الله عليه شيئا الله بحرام كرلي مثلا زمان أستاذو پا پختانو كي أغا سر غيرتيوي چه أغا پا خبل ننگ و ناموس باند دير خبا كيگي ده حيا و ده سطر و ده پرده دير خيال ساتي چه سوك ده غير ده كورد دروازه تا مگوري أغا غصا كيگي وي چه تولي زمان طرف تا گوري نو قدرمون أوليدون كو ده الله بنده ده و الله جل شانه دير زياد غيرتي ده زمان أستاذو نا دا الله پیغمبر زمونږ نه ډیر غیرتی دی او دا پیغمبر نه الله جل شانه ډیر زیات غیرتی ذات دی نو الله په دې ډیر زیات خپه کیږي ډیر زیات الله له غیرت ورزی چې څوک د الله د وینځي سره د الله د یو بنده سره ظلم زیاتی کوي هغه سره د الله د امی سره یو وینځي سره د الله د یوې بندګوټي سره زنا کوي نو الله به څومره خپه کیږي نو د الله محارم چې څوک هغه پیمالی نو الله له غیرت ورزی او د هغې سبب دا چې الله به دغه انسان بیا په جهنم کې غورځوي تباه کوي به دنیا کې هم ذلیله کوي نو ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې ان الله تعالی یغار الله له غیرت ورزی الله غیرت کوي او د الله غیرت څه دی قدر منوریدونکو د مخلوق په شان نه دی وروسته تشریح کوو ایاتی المرء ما حرم الله د الله غیرت په هغې وخت کې راوچتیږي او الله په هغې وخت کې غیرت کوي چکسوک د الله محارم پیمالی د الله جل شانه هغه حکمونه ماتی چې الله دغه نه مونږ منکړي وو یعنی الله وی چې تاسو شراب مسکی الله وی تاسو غلا مکوئ زنا مکوئ دروغ مو وای دوکه مو کوئ مسلمان مو وژنئ دغه عزت مو پیمالوئ او چې څوک یې کوي نو الله په دې وخت کې په غیرت کې راځي او الله له قهر غوسه وځي چې ما پیدا کړی او تربیت دې زه کوم روزنه دې زه کوم هر څه د علم صحت قوت او دا ما درکړی دی بیا زما خلاف کې ده حدیث متفقون علیه ده و ده بل حدیث چو ده امام بخاری روایت کرده رازو مختصر شرح ته دوانو حدیثونو اول حدیث ده انس رضی الله عنه روایت ده ما ویل چه انس رضی الله عنه آغا صحابی و چه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم لسکال خدمت کرده او ده نبی صلی الله علیه وسلم ده وفاد نروست تقریبا نوی کال ده جونده نو کلا چه صحابه و عهد ورور لریوتلو صحابه رضی الله عنهم هم اکثر په جهادونو کې او فداوتونو کې یو ځای بل ځای خواره شو او زیاته برخه وفات شو نو حالات د خلکو بدل شو سستی پیدا شو په خلکو کې خاص کر په غټو غټو کارونو کې لکه د جمع مانځه ته نه راتلل ځکه د صحابهو په وخت کې به څوک د جمع مانځه نه پاتې کېده هغوی ویلو نبی صلی الله علیه وسلم دا ویلي مو چې لا یتخلف عنها الا منافق او مریض معذور د جمع مانځه نه نه رسته کېږي نه پاتې کېږي مګر یا به منافق وي چې هغه د مسلمانانو سره په دې جماعت کې نه شریکیږي او یا به دا چې دا به مریض وي معذور به یا به زنانه وي نو اوس خو په دې زمانه کې قدرمنو اورېدونکو خلکو کې ډېره زیاته سستي پیدا شوې ده د صحابه و هغه طریقه او طرز عمل یې دا پرېښی دی کوم چې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بلکې زمونږ په عهد کې زمونږ په دې زمانه کې خو خلک په هغه فرضي او لازمي ډېر مهم مهم اعمال او رکنونه دا مکمل فریخي دي او یې د خپو لاندې کړي دي هغوی به جماعت ته نه تلل اوس خلک بیخي مونږ نه کوي دا ځوانان چې ګوري دا فیغلې ښځې لا یصلونه هېڅ بیخي مونږ نه کوي هېڅ فروای نه کوي چې دا هم لا یو حکم دی او ځینې چې څوک یې کوي نو مولیان د هغوی په حال دی الله رحم وکړي هغوی دومره وروسته کوي چې بالکل هغه د مکروه وخت نه هم بیخي پسې ولاړی دا ځینې خلکو په نسب باندې د ځینې خلکو په اند باندې دا شیان دوی ته معمولي ښکاري خو قدرمنو اورېدونکو د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې او د صحابو په زمانه کې دا زموږ دا چې کوم اعمال دي منځونه چې موږ په کومه طریقه کوو یا یې په کومو وختونو کې کوو یا نور کوم اعمال ترسره کوو نو دا په هغه وخت کې د هلاکوونکو اعمالو نه شمارل کېده چې په دې دا چې بچا کول مې دا تباه او برباد دی مثلا دا استاسو ګوره چې زمونږ په دې ملک کې چې کومه دوکه روانه ده کوم رشوت روان دی کومه ګډوډي روانه ده نو دا
پاغه وخت کې دا د هلاکت سبب ګڼل کېدو. نبی صلی الله علیه وسلم ویلې دي من غشني فليس مني، چې زمونږ سره دوکه وکړله، یعنی د مسلمان سره دوکه وکړله. او دا کوم وخت کې ویلو؟ یو ورځې په لاره روان او یو سړي غنم خرڅول، نو دا غنم یې لامده شوي و، غله وه، او دې باندې وچ د پاسه اچولي و، نو دا لامدې د وچو په دغه باندې خرڅول، چې لاس یې پکې داسې وبنډو چې ګوري لاندې لامده و، وې داسې شی دي. هغه وایي چې دې ته خو باران رسېدلی و. نو دا دغې وې من غشتني فلیسه منه، چا چې دوکه وکړله زما د امت سره دا زموږ نه نه دي. تاسو نن ګورئ په دوایانو کې، په وړو کې، او داسې شی نشته چې په هغه کې ملاوټ نشته، په هغه کې دوکه نشته. ستاسو څه خیال دی دغه خلک به صحیح مسلمانان؟ هغې وخت کې به دا خلک تباه و، اوس به دوی معاف کېږي؟ ډېره خطرناکه خبره ده. نن سبا خلکو سره دوکه چل دا او ته یو معمول ګرځېدلی دی، بلکې دا خپل حکمت ګڼي. پلانې مې په دونه کې وو، دویم نمبر شی مې په اصلي کې ورکو، نه په دې فخر هم کوي، والعیاذ بالله. نن دوکه چل ول خیانت دا د ځیرکتیا او د هوښیارتیا سبب ګرځي په بیا کې، چې پلانې ډېر تکړه دی. ښه اسخا شی نه هم اسخا ټماټر هم په خلکو باندې خرڅوي، څوک یې پوهېږي نو. دا پلانې ډېر ځیرک دی، دا ډېر ذکی دی. الله دې زموږ ستاسو په حال باندې ورحمېږي. بلکې نبی صلی الله علیه وسلم د داسې خلکو نه بیزاری اعلان کړې وه، چې څوک غش کوي، دوکه کوي، خیانت کوي، دا زما امتي نه دی، زموږ د دې نه بیزاری. او نن سبا پلاران هم داسې زوی چې همدی هغه نږدې کوي، دا ښه دی، دا تکړه دی، دا ځان پېژني. دارنګه قدرمنو اوریدونکو، هغه شیان چې هغه د انسان د تباهۍ سبب ګرځي او د هغې نه دروغ دي، دا نن سبا زموږ استاسو د مجلسونو ښکلا، زموږ استاسو د ناستې د ځای دپاره د مجلس ساتیری یو یو لوی لامل او سبب ګرځېدلی دی. او دا تر ټولو خطرناکه خبره چې سړی دروغ وایي، تر دې چې په ټوغو کې به هم دروغ نه وایي. صحیح حدیث کې راځي، مخکې تېر شوي هم دي، چې دا دروغ انسان جهنم ته ننه باسي. دا نن آسان شوي دي. مجلس کې چې یو سړی دروغ وایي، دا بل اوس کوشش کوي، زور کوي چې زم یو دروغ خبره وکړم، خلکو خندوم. او نن د دروغو ادبلې ظالمانو چې کوم شی راایستلی موبایل، او دا هر سړی نه دروغ ویلی کېږي. الله دې زموږ استاذ په حال ورحمېږي. په یو مجلس کې به ناست دي، څوک درته زنګ را وایي چې چیرته وروره، دا به جومات کې ناست یې، دا به زه بازار کې یم، دروغ به وایي، نو ځان یې هلاک. یا به په کور کې ناست دي، ورته وایي چیرته یې، زه مدرسه کې یم یا بل ځای کې یم، یا به دروغ وایي زه پلانی ځای ته لاړم، او په کور کې ناست. نو دا مونږ ته گپ ښکاري، دا مونږ ته معمولی ښکاري، عزتمند. دا د تباهۍ سبب ګرځي. انسان چې یو دروغ وویل، سبا چې بیا راځي د هغې څوک چې تپوس کوي، هغې دروغ له بیا نور دروغ وایي، هغې له به نور وایم. نو دغه دروغو د رشته کولو دپاره به بیا سل دروغ نور وایي. نو دا مونږ تاسو ته معمولی شی ښکاري. ته به ګورې یو سړی به دروغ وایي، هېڅ پروای نه کوي. نیکان نیکان خلک، امیران، بزرگان، مولیان، استاد مخې به لګی دروغ به وایي، او بیا کله به پکې تام شاهد وګرځي چې یو دی را سره و، دا به هم غلی شي چې هو هغه به وایي دروغ. حدیث کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا یزال الرجل یکذب و یتحرى الکذب حتى یکتب عند الله کذابا. اکثر داسې خلک دروغ وایي، او دروغ تلاش او تفتیش کوي، کوشش کوي چې دروغ له نور دروغ جوړ کړي، تر دې چې د الله په کتاب کې، د الله په وړاندې پاس په هغه د ملایکو په کتابونو کې دی دروغجن ولیکلی شي، دې ته بیا د کذاب لقب ورکړی شي، او د دغې دروغو په وجه دا جهنم ته ځي. الله دې زموږ استاسو په حال ورحمېږي. ډېر کرتې خلک په ډېر خطرناکو ناروا کارونو کې دروغ وایي، بلکې تاسو ګورئ اوس دا دروغ په محکمو کې د قاضي په وړاندې باندې د یو مسلمان باندې د دروغو ګواهي ورکول، اوس دا د خلکو معمول ګرځېدلی دی. معمولی د کبابو د یو ټیکلي دپاره، د یو وخت ډوډۍ په خاطر باندې د ملکانو سره یا د ظالمانو سره یو ځای شي، او په یو مظلوم باندې دعوه وکړي، او د هغې دپاره بیا دا د دروغو ګوایانې ورکوي، بلکې د دروغو قسمونه هم پرې خوري، ولعیاذ بالله. حدیث کې راځي، هغه څوک چې دروغ قسم خوري یا په خپل مال باندې قسم خوري، الله جل شانهو به د قیامت په ورځ باندې په ده باندې غوسوي. او نبی صلی الله علیه وسلم موږ تاسو او دا امت هیرولی دی چې د الله د غضب نه پناه وغواړئ. اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك، يا الله من ستا پر رضا په واسطه ستا د غضب نه پناه غواړو. هغه خلک چې دروغ وایي، دې ته به الله غوسوي قیامت په ورځ باندې. قدرمنو اوریدونکو، داسې نور ډېر مسایل دي چې صحابه به هغه د هلاکت باعث او د هلاکت اسباب ګڼل، خو نن خلک هغه معمولی ګڼي، په هغه کې اختلاف جوړ کړی دی، او د هغې دپاره د رواوالې لارې ګوري.
بلکې د ویختنه مو ته ډیر معمولی ښکاري، ډیر نری هیڅ شی به نشته. دا وجه څه ده؟ دا وجه دا ده چې کله د انسان ایمان قوي شي، ایمان کې زیادت راشي، نو هغه ته بیا وړه ګناه هم غټه ګناه ښکاري. خو چې کله د چا ایمان کمزوری شي، روزانه د هغه په ایمان د ضعف طرف ته روان وي، نو بیا هغه ته دا ګناهونه ورو ورو معمولی ښکاري. نن ورته سندرې معمولی ښکاري، سبا ورته چرس او افین پوډر ورته معمولی ښکاري، بیا د هغې نه خو زنا ورته معمولی ښکاري، هغې نه ورپسې بیا د مسلمان قتل ورته معمولی ښکاري. ځینې جاهل او نافویه خلک د مسلمان قتل ورته دا روا ښکاري. هغه څوک چې هغه د قرآن او سنت دعوت کوي، هغه څوک چې د الله دین طرف ته خلک رابلي، ځینې نافویه جاهل انسانان دغه علماو د قتل فتوی ورکوي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا ولې کله چې د انسان ایمان کمیږي ورو دا بدن د ایمان نه خالی شي، مکمل د ایمان نه خالی شي، بیا د مسلمان په قتل باندې هغه فتوی ورکوي او په هغې باندې هغه خلکو له فیصلې کوي، وایي چې دا پلان یې مړ. نو دا ایمان چې ضعیف ګناهونه ورته معمولي ښکاري، او چې کله د ایمان خالی کېږي نو هغه بیا په دې شیانو باندې آزاد ورځي. نو د دې کتاب مؤلف امام نووي رحمه الله دا حدیث بیان کو چې دې خلکو ته اوس ځینې غټ مسایل دي چې هغه د هلاکت باعث ګرځي، هغه دوی ته معمولی ښکاري. ورپسې دا بل حدیث د ابو هریره رضی الله عنه ذکر کو چې ان الله تعالی یغار، الله جل شانه له غیرت ورځي، الله جل شانه غصه کیږي. او د الله غیرت دا دی هغه وخت کې راوچلېږي چې کله څوک د الله محارم، الله چې کوم شیان حرام کړي دي، د هغې ارتکاب وکړي، هغه اعمال ترسره کړي. قدرمنو اورېدونکو، ځینې خلک د الله جل شانه په اړه غلط عقاید لري، نو د الله نه د الله صفتونه دا کټ کوي، دا ته نفي کوي، وایي چې د الله غیرت نه کوي. غیرت خو انسان هغه وخت کوي چې د ده مخالفت وشي او د یو ځله وینه په جوش کې راشي او رنګ یې بدل شي او قهر او غصه شي. مونږ وایو دا خو د انسان صفتونه ته بیانې، د خالق خو داسې دی، د الله ذات څومره لوی دی. هغې باندې مونږ بحث کړی و چې د الله د ذات په شانې د هېڅ مخلوق ذات نشته دی. څنګه چې د الله ذات زمونږ او ستاسو په شان نه دی، د الله ذات ډیر لوی دی، زمونږ ستاسو فکر او تصور کې نه راځي. همدارنګه د الله صفات د مخلوق په شان نه دي، دی خو د مخلوق سره مشابه کې. مونږ وایو د الله غیرت دی، خو داسې غیرت نه دی لکه څنګه چې د مخلوق دی. غیرت د الله صفت حقیقي دی، د الله لپاره ثابت دی، خو زمونږ ستاسو د غیرت په شان نه دی د انسانانو. بلکې د الله غیرت ډیر اوچت دی، ډیر پاک دی، اوچت دی. الله جل شانه په خپل حکمت کامله باندې په بندگانو باندې ځینې شیان واجب کړي چې دا به کوي، مونږ شو زکات ورکول شو، روژه نیول شو، وحرم علیهم اشیاء. الله په خپلو بندگانو باندې څه شیان په خپل حکمت کامله سره حرام کړي دي چې دا شیان به نه کوي. مرداره به نه خوري، زنا به نه کوي، غلا به نه کوي، قتل به نه کوي. وحل اشیاء، او ځینې شیان الله حلال کړي دي چې دا خوریم ستاسو خوښه ده او که نه خوریم حلال دي بس. نو کوم شی چې الله په مخلوق باندې واجب کړی دی، نو په دې کې د دې مخلوق دپاره، د انسانانو دپاره، د دنیا او د آخرت خیر دی، دا په یقین سره. بلکې دا لازمي ده چې الله کوم شی د مخلوق د خپلو بندګانو دپاره واجب کړی دی، نو په هغې کې د مخلوق دپاره او خاص کر د انسانانو دپاره د دنیا او د آخرت ګټه ده. پیدا بږي موجوده چې کوم شیان دي، یا په آینده کې کوم شیان چې الله په انسان واجب کړی دي، کوم حالات چې الله په انسان واجب، په هغې کې د هغې خیر وي، یا اوس خیر وي، یا لږ په مستقبل کې آینده کې د هغې دپاره انسان دپاره خیر وي. الله چې کوم شیان په خپلو بندګانو حرام کړي دي، نو څوک چې دغه شیان د حرام شیانو ارتکاب کوي، دا ترسره کوي، حرام کارونه الله ځینې کارونه حرام کړي او دا انسان یې کوي، نو الله له په دغه وخت کې غصه ورځي او الله جل شانهو په دغې باندې غیرت کې راځي. کله چې انسان راتللو کې د الله محارمو ته، انسان څنګه د الله محارمو ته راتلل کوي؟ هغه دا ده چې الله جل شانهو چې کوم شیان حرام کړي دی، د انسان د مصلحت د وجې نه حرام کړي دي، چې دې کې د انسان دپاره ډېر ضرر دی، ډېر نقصان رسیږي انسان ته. نو د الله د خپل وجې نه نه دی حرام کړی چې الله ته پکې نقصان رسیږي. کوم شیان چې الله حرام کړي، په هغې کې الله ته نقصان نشته، الله ته پکې څوک ضرر نشي رسولی. خو چې څوک د الله د حکم خلاف کوي، الله وایي دې کې ستا نقصان دی، او ته بیم کې ما درمن حرام کړي او ته بیم کې، نو الله په دې غصه کېږي، الله په دې باندې په خیرت کې راځي. اوس څنګه به یو سړی په دې پوهېږي چې الله جل شانه حکیم دی، د الله رحیم دی؟ دا داسې معلومیږي چې ګوره، الله د حکمت خاوند دی، الله رحیم دی، او په خپلو بندګانو باندې هغه شی نه حراموي چې په هغې کې انسان دپاره خیر وي، بلکې کوم شی کې چې نقصان وي او په هغه وخت سره انسان په یا پوهېږي یا نه پوهېږي، آینده کې ورته ډېر زیات نقصان وي، نو الله هغه شی حراموي په بنده باندې.
د انسان د مصلحت په خاطر باندې الله ځینې شیان حرام کړی دي. مثلا نور مثالونه هم ذکر کوم. یو مثال یې زه تاسو ته وایم چې الله نشه حرامه کړې ده. دا ولې؟ دا د انسان د مصلحت د وجې نه. چې څوک شراب څکي، څوک چرس کوي، څوک سګرټ کوي، څوک نسوار کوي، څوک افین کوي یا دغې نه هوشه راخلي او دا خرڅوي، دا الله حرام کړی دي. ولې؟ الله دې دپاره حرام کړی دی چې د انسان د عقل سالم پاتې شي، د انسان انسانیت او کرامت په خپل ځای پاتې شي. ستاسو معاشره کې چې کوم سړی چرس کوي، کوم سړی پوډرس کوي، شراب څکي، تاسو ګورئ هغه د انسانیت د اډې نه وځي، هغه د سړیتوب د منځه ورکوي. خپل کور کې خپل ښځې او بچو ته هغه ذلیل کیږي. په معاشره کې ټولنه کې هغې ته خلک د انسانیت په سترګه نه ګوري. بیا اخر پایه دا شي چې چېرته په نالیو کې او په ګنده ډیرانونو کې ناست وي او دغه چرس او پوډر او دا شینس کی، نو الله جل شانهو په انسانانو خفه کیږي. نو دا نه غواړي چې د دې عاقبت دې ته لاړ شي. دارنګې الله جل شانهو زموږ استاسو نه ډېر زیات غیرتي دی. یو پښتون مسلمان غیرتي سړی دا نه غواړي، دا هېڅ چرته هم دا نه برداشت کوي چې د هغه د زوی سره دی یا د هغه د لور سره دی یا د هغه ښځو سره دی څوک بد عملي وکړي. نو مونږ او تاسو باندې الله د خپلو میندو نه هم ډېر زیات مهربانه دی. نو الله به څنګه دا برداشت کړي چې څوک د الله جل شانهو یو ولي وژني، څوک د الله جل شانهو د یو بنده د یو وینځي سره زنا کوي، بد عملي کوي، دا الله چرته هم نشي برداشت کولی. نو په دې کې د انسان هم مصلحت وي او الله چې کوم شیان حرام کړي دا اصل کې لوی مصلحت پکې د انسان دپاره وي. نو دې وجې نه حدیث کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: ما من احد اغیر من الله، هیڅ څوک د الله نه ډېر لوی غیرتي نشته. چې الله غیرتي دی او الله له په دې ډېر غیرت ورځي، من ان یزنی عبده، څوک دې الله د یو بنده سره د الله د یو وینځي د الله بندګوټي سره زنا کوي. ځکه زنا دا فاحشه ده، دا یو ښکته تر ټولو نه ذلیله لار ده، طریقه ده، او الله جل شانو حرام کړی دی په خپلو بندګانو باندې، بلکې د هغې زنا وسایل هم حرام کړي دي. دا وجه ده چې الله غیرتي دی. ځکه خو الله فرمایي: ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا. بیخي د هغې اسباب له خواله مه ورځئ، ځکه دا فاحشه ده او بد عمل دی، بده لاره ده او ډېره ناکاره لاره ده. نو چې کله یو بنده زنا وکړي والعياذ بالله، نو فإن الله تعالى الله جل شانه چې دی يغار غيرة أشد وأعظم من غيرتي. الله ډېر زیات غیرت ورزي، الله ډېر زیات په غیرت کې راځي د انسانانو نه زیات. ولې؟ چې انسان پې خفه کیږي نو الله په داغې نه ډېر زیات خفه کیږي، او د الله د حکم خلاف یې هم کړلی. الله ستا د مصلحت په خاطر باندې دا شی ناروا کړی دی، ته بیا هم د الله د نافرمانی کوي. دارنګې لواطت چې نرانو څوک دغه په مردار عمل سره راځي، نو دا هم د هغې نه لویه ګناه ده، او الله په دې باندې ډېر زیات غوسه کیږي او خفه کیږي. نو دې وجې نه الله جل شانهو دغه لواطت دا د زنان هم ډېر زیات فحش ګرځولی دی او ډېر زیات بد عمل یې ګرځولی. لکه سورت اعراف کې الله جل شانهو فرمایي: اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين. د لوط علیه السلام هغه قوم ته خطاب دی: ظالمانو، تاسو هغه عمل کوئ چې اوسه پورې په دې دنیا کې په دې نړۍ کې چا دا کار نه دی کړی، نو دا خو ډېر ناکاره کار دی، نو دا هم په واحش دی. نو قدرمنو اورېدونکو، د الله جل شانهو د احکامو د نواهیو خلاف کول، په دې باندې الله ډېر زیات غوسه کیږي، او الله په غیرت کې راځي، او الله به یې خپله بدله اخلي. الله دې زموږ استاسو په حال باندې ورحمیږي. همدارنګې قدرمنو اورېدونکو، غلا، د شرابو سکل، نور داسې محارم، څوک چې دا ترسره کوي، دغه کړنې کوي او د الله حکمونه ماتوي، نو الله جل شانهو په غیرت کې راځي، او الله د دوی نه بیا خپل انتقام اخلي. خو قدرمنو اورېدونکو، ځینې محارم بیا سخت وي په نسبت سره ځینو نورو ته، په اعتبار د جرم او د ضرر. ځینې ګناهونه چې هغه ډېر زیات سخت وي په نسبت سره ځینو نورو ګناهونو ته، بیا ځینې ګناهونه په ځینې ځایونو کې هغه ډېر جرم وي، لوی جرم وي په نسبت سره نورو ځایونو ته. مثلا غلا دا جرم دی، خو په بیت الله کې په جومات کې غلا کول دا بیا ډېر لوی جرم دی، ځکه جومات کې سړی الله را یاد کی. زنا جرم دی، خو بیا په ښکارا او په عیاني ډول باندې کول په لاره کې په جومات کې، نو دا ډېر لوی جرم دی، او داسې نور اعمال. نو په دې حدیث کې
دا مسئلہ خکارہ شولا اثبات الغیرت لله اللہ دا پارا دا غیرت اثبات زمان دا اہل سن والجماع دا عقیدہ چی اللہ غیرتی ذات دے و اللہ لغیرت ورزی او دارنگی نور احادیثو کیم دا ثابت دی فا احادیثو دا صفاتو کی دارنگی آغا آیاتو نا چی پاکی دا اللہ صفات اثبات شوئے دے مونوی دا اللہ سر غیرت شتا اللہ غیرت کی سنگ چی دا اللہ دا ذات سر مناسبی سنگ چی دا اللہ ذات زمان پشانی ندن دا اللہ صفات هم زمان پشانی ندی مونوی اللہ غیرت ورزی اللہ غیرت کی لیسا که غیرت المخلوق دا مخلوق پشان غیرت نو مونوی اللہ خوشحالی گی ان اللہ یفرح خود سنگا لیسا که فرح المخلوق دا مخلوق پشان خوشحالی نو دکا انسان چی خوشحال شی رنگی دا غشی و خاندی خود اللہ دا غداسی نوی دارنگ دا اللہ صفات دا کمال لی کما یلیقو بشانی چی سنگ دا اللہ دا ذات سر سنگ مناسبی او دا انسان صفات دیکی خام خان نقصی او دا محصور دی یو شی پوری یو سبب پوری خود اللہ صفات دا مخلوق سر مشابه نی دی مثلا علم دا اللہ صفات دی خود دا صفات کرا کلا مخلوق تا منگ ویلی شو پلانا عالم دی خود فرق دا دی قدر منو اولین کو دا اللہ صفات دا علم دا اللہ صفات دا کمال لی سنگا دا اللہ علم کلی دی پا ما کان و پا ما یکون بانی چی کم مخ کی تیر شوی دی دا زمکی دا پیدایش نمخ کی او چی کم قیمت پوری چکی گی پا دی مانی اللہ علم دی دا اللہ علم کس بی نده چی یو کتاب لستل یا مطالعه کولو یا دا چان لستل دی تزروتو لری او دا مخلوق علم چی دی نو دا پا محدود کتابونو پوری محصوری یو وقت پوری محصوری یار وقت سری سر دا علم نفاتی کی گی او د یو کتاب او د یو فن پوری محصوری او د الله علم چې نو دا علمي کوي دی او یو حضرت علی السلام موسی علی السلام ته ډیر خسته مثال ورکړو کله چې دوی علمي سفر کولو نو یو چوغه کراغله د دریاب نه په خپل باندې مخوګه کې اوبر واغستلې هغه تخته باندې کېناس حضرت علی السلام موسی علی السلام ته په دې پوه شوې هغه نه زید شین من نه پوهیږم ودا الله جل شانو موته ته دا خودله چې زما واست علم دا الله دا علم په مقابل کې دسې دی لکه دا دریاب او د چوغه کې دا مخوکه زما اوستا علم دومره دی لکه دا د چوغه کې په دې مخوکه کې چې د یو څاڅکې اوبه راوچت شو او دا الله علم دا دریاب دی نو هېڅ چېرته زما اوستا علم د الله د علم سره نه برابرېږي نو دا یو درس یې ورکوه چې هېڅ چېرې په خپل علم باندې باید سړی مغرور نه شي دا ونوی چې زما نه بل عالم نشته دی عالم الله دی نو دغه شانې د الله نور صفات زموږ ځینې وروڼه د الله د صفاتو نه انکار کوي وی دا بیا د مخلوق سره مشابه کوي هغه بیچاره په دې نه پوهیږي چې د الله صفات زه مخلوق سره مشابه کوم نو په دې کې خو د الله جل شانهو ذات د صفاتو نه عاری کیږي الله د صفاتو نه انکار راځي دا من سړی کفر ته رسیږي هغه بیچاره د خپل ذهن موافق د انسانانو سره تشبیه ورکوي ته د الله ذات اول ومنه نو د الله ذات چې د مخلوق په شان نه دی صفات هم د مخلوق په شان نه دي دغه وجه وه چې امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایل ځینې خلک د الله جل شانهو د لاسونو نه نفی کوي چې د الله لاسونه نشته وی تبارک الذی بیده الملک د برکت والا دی هغه ذات چې په قدرت کې بادشاهی ده نو د الله د لاس معنا په قدرت سره کوي او وی دا خو بیا تشبیه راځي وی ته مشبه ځکه تشبیه راځي ته د مخلوق سره مشابه کوې د مخلوق سره مه مشابه کوه کنه موږ وی د الله لاس شته څنګه چې د الله د ذات سره نو ته کوې چې د لاس معنا د قدرت د ید نو دا قدرت خو هم د انسان صفت راځي کنه پلانې او انسان ډیر قدرتمند دی د سر ډیر قدرت دی نو تا خو بیا تشبیه وکړل نه بیا به څه کېدل ته نو د یو تشبیه نه تښتې د په بله کې واقع کېږي نو هلته به بیا څه شوی د قدرت انسان هم قدرت شته او دغه هم شته ده موږ وایي د انسان قدرت هغه محصور دی کم دی ډیر ناچیزه دی او د الله قدرت کامل دی د الله ګرفت کامل دی نو معنا دا ده چې موږ وایي د الله خپل صفات دي او د مخلوق خپل صفات دي نو دا الله چې کوم صفات ځان لپاره ثابت کړی دی هغه به ثابتوو دا د اهل سنت والجماعه عقیده ده او د کومو صفاتو نه چې الله جل شانهو منع کړله ځان نه نفي کړلې موږ ته نفي کوو زموږ خپرونه همدومره وه د بلې خپرونې پورې تاسو په لوی او مهربان رب سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.